نعلمك العليم الحكيم. طالبانو پرون مسئله مون په دغه باندې بحث کړیو د نزول په مسایلو باندې، او نن درس به هم هغه مسایل چې د قرآن تر نزول تړاو لري په هغې باندې بحث وکړو. یوه ډېره جنجالي مسئله طالبانو، هغه مسئله د انزل القرآن على سبعة احرف، دغه مسئله هم یوه له جنجالي مسائلو نه ده، او په دې مسئله به لږ بحث وکړو. اول دا چې دغه حدیث تقریبا یو صحابه روایت کړی، علامه ابن الحجر په فتح الباری کې او علامه جلال الدین سیوطی په اتقان کې هلته وایي چې دا حدیث یو صحابه روایت کړی ده او د بخاري نه نیولې ده. نور ډیرو علماو دا حدیث روایت کړی ده، خو انزل القرآن على سبعة احرف، دا مسئله هم تر نزول تړاو لري. څه معنا لري؟ قرآن الله پاک په اووه حرفونو نازل کړی دی، اووه حرفونو نه مطلب څه شی ده؟ نو په دې کې یو څلوېښت اقوال دي، او یو څلوېښت اقوالو کې بعضې مشهور اقوال دي او بعضې غیر مشهور اقوال دي. ټول یو څلوېښت اقوالو باندې بحث نه کوو، صرف یو څو قولونه چې هغه لږ مشهور په مابین د علماو کې دي هغې باندې بحث کوو، او چې کم یو دما مختار ده او د محققینو علماو د دنیا مختار ده درته ذکر کوم. دا مسئله طالبانو دومره ډېره جنجالي ګرځېدلې ده چې بیخي تر حد نه ډېره جنجالي ده. حتی امام سیوطی سے په اتقان کې یو څلوېښت اقوال ټول ذکر کړي، خو سیوطی صاحب دوه خپلو کتابونو کې بیا داسې لیکلي دي، اگر چې اتقان کې داسې لیکلي وي، اولینی قول دا ده چې انزل على سبعة احرف، وایي دا د متشابهاتو نه ده، بیخي د دې په معنا څوک نه پوهیږي. نو ښه خبر دا ده چې دا مونږ الله ته عروج پارو، وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون دام إذا متشابهات ندا دا حدیث ته متشابهات ندا د دې په معنا باندې د الله نه بغیر بل څوک نه پویږي. دا د امام سیوطی سے بتقان کې اولینی رائے دا ذکر کړي، دلته سندی ویلي، صرف یو عالم ته منسوبه کړي چې دا د فلان کې عالم رائے ده. خو سیوطی سے دوه نور خپلو کتابونو کې دغه رایه د مختار ګرځولې، تنویر الحوالک علی موطأ لامام مالک، په دغه کتاب کې سیوطی صاحب لیکلي دي وی دا د متشابهاتو نه ده، او دما رایه وایي دغه مختار رایه ده. او دویم کتاب د امام سیوطی صاحب ظهر الربا علی المجتبا چې په نسائی باندې کومه حاشیه ده، هلته امام سیوطی صاحب لیکي چې دما رایه مختاره دا ده چې انزل على سبع احرف، دا د متشابهاتو نه ده. اتقان کې څه نه وي، اولینۍ رایه دا ذکر کوي، وروسته تحقیق کوي. اما په دوه د نورو کتابونو کې چې تنویر الحوالک په موطأ باندې شرح کړي طالبانو، ډېره ښه شرحه ده، ښه کتاب ده، اصل کې دوه جلدونو کې ده. نو په دې کتاب کې طالبانو چې دلته موبایلونه کدی دا زنګونه خو بیا موږ په تنګه یې کنه، دا دروازه ده چا ده محمول سی بند. نو انزل القرآن على سبعة احرف، دینا بات یار څوک دلته موبایل کدی بندوي به، انزل القرآن على سبعة احرف. نو سبعة احرف کې یو شرط دا ده چې د سیوطی صاحب کومه خبره چې هغه د متشابهاتو نه ده، دا تنویر الحوالک چې په موطأ باندې شرح کړي، الله پاک دنیا کې هغه څوک چې تقریبا په ټولو صحاو ستو باندې او په دې نهو کتابونو باندې شرح لري، هغه سیوطی صاحب، د دنیا کې بل څوک انشاءالله داسې نسته. په متقدمینو کې په بخاري، په مسلم، په ابو داود ابن ماجه، په نسائی او په موطأ د امام مالک سے باندې
چې په دې باندې شرح لري او هغه تنویر الحوالک ده. خو بیا مو فکر وی د سیوطی او بل کتابم په دغه نام سره ده، تنویر الحلق فی امکان رؤیت الرسول والملک. نو بیا چې درنه غلط نسی، تنویر الحوالک تنویر الحلق، او یو دغه سی په نامه یو بل کتابم لري، الحبائق فی اخبار الملائک، درې وړه کتابونه د عاجز سره سته، او زهر الربا علی المجتبا په نسائی باندې کومه حاشیه کې ډېره ښه حاشیه ده، کومه نسائی چې موږ لویه دوره کې وایو په همدغو باندې هم دغه حاشیه سته ده، مطبوع هم ده. هلته م امام سیوطی صاحب لیکي، وایي انزل القرآن علی سبعة حروف چې ده دیا وایي د متشابهاتو نه ده، د دې په معنا باندې بغیر د الله نه بلې څوک هم نه پوهېږي. دې نو معلومیږي چې دا مسئله ډېره جنجالي ده. که جنجالي نه وایي ولی سیوطی حتی ذاتی دې ته پکې تللی وي دا د متشابهاتو نه ده. او دویمه رایه دا ده، زکریا صاحب الابواب و تراجم کې هم دغه رایه ذکر کړي، کله چې امام بخاری باب دی علامه زکریا صاحب الابواب و تراجم کې همدا یو قول نقل کړی چې دا دومره سخته مسئله ده چې سیوطی د متشابهاتو نه ګرځولې. نور علامه زکریا صاحب هم څه ورباندې نه دی ویلي. او دویمه رایه، دویمه رایه دا ده، انزل القرآن علی سبعة حروف، د دین مراد قراءتونه دي، دا و قراءتونه ترنه مراد دي. څوک وایي مراد له دینه و قراءتونه دي، خو امام ابن الحجر دا رد کړې ده، هغه لیکلي وي نه دا غلطه خبر ده. مراد له سبعة حروف یعنی یو روایت دا هم ده په دې یو څلوېښتو کې چې و قراءتونه تر مراد دي، نه دام نه ده مراد. ابن حجر علامه قسطلانی علامه زکریا صاحب او جز المسالک کې او علامه سیوطی صاحب اتقان کې، علامه زکریا صاحب حاشیه د لام الدراری کې، دې ټولو دا رد کړي. شهاب الدین آلوسی په تفسیر المعانی کې هغه په دې رد کړی ده، وی نه دغه مراد نه ده. حتی علامه سیوطی صاحب او روح المعانی دا د عوامو خبر بللی، وی دا د عوامو غلط خبر ده چې مراد له سبعة حروف نه و قراءتونه مراد سي، ځکه قراءتونه له و نه ډېر دي. مشهور صحیح ده و دي، اما له و نه هم ډېر دي. بیا طالبانو که چېرته بحث راغی په هغې درته بحث هم کوم. په هغه نورو قراءتونو باندې هم د قرآن تلاوت جایز ده که نه؟ بالکل جایز ده، حتی په منظم کې باندې جایز ده. شامی رد المحتار کې، ظفر احمد عثمانی له سنن کې، او علامه عبدالحی لکنوی سے پسعائی کے پہ بانے بحث کی. چیر تب یا پدغا مسئلہ بل مستقل بحث کوم انشاءاللہ، انتظار اسی گئی. نو انزل القرآن علی سبعة حروف نا چسو قراءت مرادی دام سین دا علماء پا دیرات کڑائی دا. بل رای دادا بعض علماء وی چی مراد لسبعة حروف نا اغا اصناف و انواع مراد دی، خو دغه اصناف و انواعو کې بیا علما دوه ټوټې کېږي. خیر د هر یوه به بېله بېله کړو. انزل القرآن علی سبعة حروف یعنی و انواع، و انواع څه مطلب؟ و انواع بعضې علما وایي و نوعې، دا ترنه مراد ده له و انواعو نه، چې معنا کمی یو چې خپل موبایل پیژني طالبانو راسي پورته کوي. و انواعو کې بیا دوه خبرې دي. یو و انواع رایه دا ده، انزل القرآن علی سبعة حروف و نوع تر مراد دي. و انواعو کې ناسخ و منسوخ، محکم و متشابه، او قصص، دغه و انواع په دغه لحاظ باندې ترنه مراد دي. علماء وی چې دا و انواع ترنه مراد دی، هغه په دغه لحاظ باندې دي. نو زبل ته زنګ ناراضي اوس. و انواع بیا وی په دغه لحاظ ترنه مراد دي، چې دا دریمه رایه سوله، انزل القرآن علی سبعة حروف څه مطلب؟ له هغې نه مطلب دا ده چې و اصنافه و صنفه و انواع
اگر وہ انواعی چوک دی ناسخ و منسوخ دا قرآن کی قرآن اللہ پاک پا وہ حرپون نازل کردی وہ حرپون چوک دی ناسخ و منسوخ متشابه و محکم قصص امداس ورسرا نور نو تو کوئی دا تر نمراد دا او تو کوئی تینا مراد لدینا وہ انواعی دی خو وہ انواعی پا دی لحاظ باندے پا لحاظ و دا ادا باندے قرآن اللہ پاک پا وہ حرفون نازل کردی دا وہ حرف تمانا اگر وہ انواعی دا ادا ادغام مد قصر او ترقیق تفخیم امالا دا دیل عاز و انواع بانی اللہ پاک قرآن نازل کردی کمی و انواعی اگر و انواعی چی اگر ترق دا ادا دی دا غرایا فا احنافو که علی ابن سلطان محمد القاری الحروی مختار گرزولی تقریبا مختار گرزولی پا مرقات که زکا مشکات کم دا حدیث رازی علی قاری سے التوگد بحثور بانده کڑای دا اغم دا غرای مختار گرزولی او دا دنیا لوی محقق خصوصا پا علم دا قراعاتو که امام جزری دا امام جزری پا اغبانی دا شرحم لری المنح الفکری علا مقدمت الجزری علی قاری سے شرح دور بانده نو علی قاری سے رایم دا مختار دا دا امام جزری رایم دا غرای مختار دا علامہ محمد انور شاہ کشمیری شیخ و ہند الاکبر علامہ انور شاہ کشمیری سے فم دا غرای مختار دا اگر چی پا فیض الباری کی چی کل بحث جی رازی کشمیری سے بوئی وی ما پا دے باندی مفصل بحث مخ کی کڑی دا لاندے شاگرد حاشیہ کڑی دا وی استاز نمی خبر وی رسوی دا دا فکر کڑی چی ما مخ کی خبر کڑی دا مخ کم دا خبر ندا کڑی پکی نو خو علماء دا کشمیری سیب ندا نقل کئی چی دا رایم دا رای مختار دا نو دنیا کی دا دری علماء و رای دا لوی علماء و دا امام جزری و دا علی قاری و دا انورشا کشمیری سیب رای دادا انزل القرآن على ثبت احروفین اگر طرق دادا تسخیم و ترقیق ادغام مت قصر امالا اگر ترنا مراد دی چی دا دا دوی رای دا دا سلور رای سوی دا امام سیوتی دا رای سرا دو رای طلبان و علماء اکثر علماء تا منصوبی گرزی او علماء ارنا تعبیر کئی چی دا راجح رای دی ابن الحجر پا فتح الباری کم دا دوار رای راجح گرزولی دوار رای علام قسطلانی ام دا رای راجح گرزولی سیوتی سے بیتان کم دا اکثر علماء دا رای عبدالباقی الزرقانی المالکی پا شرح دا موطا دا امام مالک سب کم دا دورای راجح گرزولی علام زکریان سب پا حاشی دلامت دراری کے او پا اوجز المسالک کم دا رای مختاری گرزولی یعنی دا دوار رای راجح دی یوری بیدر تا ذکر کم بیا پا دی دوو کی یو رای دیر راجح دا آغا راجح رای دمان بیا مختار دا یو لغ راجح رایو نطلبانو دادا قرآن پا او حرفونو نازل ده سه مطلب یعنی مطلب دا تی قرآن که کل دسی الفاظ راغلی دی چه معنای یوا ده الفاظ مختلف مختلف الفاظ دی خو معنا طلبانو یوا معنا ده الفاظ مختلف معنا یوا سو کوئی مراد لسبع تحروفی ندا مراد ده دا دسی چلو تی اول که قرآن نازل سو پا قرآن بانی خلق نب عرب ول خو بیلو بیلو لهجو والا عرب ول نو اللہ پاک یا عرب ول بعضی الفاظ سم نسوی للی نو چی معنای ووی الفاظ بیل بیلوی لکه مثلا یو سڑیو طعام الاثیم دای اثیمی نسوی للی عبدالله ابن مسعود سے برتویلی طعام الفاجر گورا معنا دا اثیم و دا فاجر یو معنا دا الفاظ بیلوی نو یا سبعت احروفین ندا مطلب چی معنا یو الفاظ متبادر تعال اقبل اسرع نو معنا یو دا طلبانو او الفاظ مختلف الفاظ دی اقبل تعال هلم عجل اسرع
طول اغه الفاظ دی معنا یو ده الفاظ مختلف دی على سبعه حروف مطلب دا ده الله پاک قران په حروفونو نازل کړی مطلب دا ده چې معنا یو ده او الفاظ بیل دی یا الله پاک قران کې وی فلما اضاء لهم مشوا فيه اغه مشوا فيه مروا فيه سعوا فيه سعوا فيه سعوا مروا دغه دو الفاظ هم پکې راغلي دي نو علما وی د سبعه احرفين يا يو معنا دادا دغه وی راجح رايا ده دغه تقریبا د اکثر علما او فنيس باندې راجح رايا ده چې لفظ مخالف فی معنا یو وی څوک وی دغه رايا راجح رايا او مختار رايا ده چې دا د امام طحاوی رايا ده اگر چې علماوی دا بیا ورسته منسوخه سوی اول کې چې قران نوې نازلې ده د عربو د سانتیا دی پاره داوه ورسته دا رايا بیا منسوخه ګرځیدلې ده چې دا د امام طحاوی صاحب رايم ده او علامه سیوطی صاحبم دا اکثر ته منسوبه ګرځولې علامه ابن الحجر او قسطلانی او بعض نور علماوم دغه رايا هغه علماو ته اکثر علماو ته منسوبه ګرځولې خدا ول دی اسلام کیو کا ګوري طالبانو دا لهجی فرق یو پښتو ده په یو پښتو کې پښتو فرق لري د قندهار پښتو یو قسم ده ومن بیا د موږ د دې طرف خلک د سی فکر کو فرا او هلمند او قندهار ومن والاهم اوغې ټول موږ فکر کو دا قنداري پښتو ده د افغانستان د کونړونو بل پښتو ده د جلابات بل پښتو ده پکتیا بل پښتو ده هغه څوک چې زبو سره بلد نه منګل زدران زازی خوست دی ټول په یو پښتو حسابي قندار تم چې لاړ سي د قندهار او د هلمند او د فرا د خلکو پښتو بیا فرق کوي سید باره به پکې وای خو باره کې بیا فرقونه ست ده دا سي فرق کوي او بیا خوست چې لاړ سي پکتیا او تلاړ سي منګل زازی زدران بیا په ما بین کې زب فرق کوي الته پاکستان ته چې واوري وزیرستانونو ته وزیر دول د خپل ما بین کې بیا فرق کوي همدا سي بیا د منګ په پښتو کې لوګر او کابل تقریبا بیا فرق کوي او غربند او پروان اده کابل سره بیا فرق کوي کلی په کلی بیا په باندې لهجو باندې فرق کوي موږ مسیو خپل ول وسالی مددی کلی خلکو سره مون بیا په لهجه کې بعضی فرقونه لرو بس څه فرقونه وینو عربم لا مون خو ډیر لږ یو د پښتانه نسبت دو دنیا دو مملکتونو کې واقع یو عرب دو وس مملکت اوس په دنیا کې عرب دي دو وس مملکت تمره ډیر عرب دي نو دغه لهجو کې خو به خود فرقو نو اسانتیا دی پاره الله پاک د دوی دی اسانتیا دی پاره قران کې د و لغات او اجازه د و الفاظ او اجازه ورته چی وی وای بیا دا ورسته منسوخ سودا یا و رايا ددام سبع حروفین کې وی دا مقصد بل رايا دادا انزل القران على سبع حروف و لغات باندې الله پاک قران نازل کړی و لغات یعنی عربو کې به طالبانو و لغات بیل بیل لغتونه بول دام په عربو کې د هر قوم ځانته لغتونه ول یو خو لهجه د طالبانو یو لغت ده د لغتونو بیل بیل لغات ول په عربو کې سید عربو کې خو ډیر لغات سره خو دانی مشهور ول چې هغه کې مشهور لغات قریش ول هذیل ول از ربیعه حوازن نو دغه و مشهور او سعد دغه مشهور یا یمن حمیر دغه مشهور لغات په عربو کې وول دغه و لغات باندې الله پاک قران نازل کړی ده دغه رايم بیا تقریبا حافظ ابن عبد البر او بعض نور علما او دغه رايم اکثر علما او ته مختار ګرځولي په دنیا کې یو عالم د تفسیرم جوړ کړی ابن عطیه اندلوسی المحرر الوجیز ما سره تفسیر شته دم دا رايه مختار ګرځولي امام بیهقی شعب الایمان کیم دغه رايه مختار ګرځولې ده دی وی هم دغه رايه مختار ده علامه ظفر احمد عثماني سبنم علما دغه رايه مختاری چې د دیوبند علماو کې مشهور عالم ترسوي ابن الحجر
علامه قسطلانی او زرقانی او جز المسالک کیم دغه پدی رائے سیوتی او اعتراض کړی دا امام سیوتی لیکلی دی وی لغات مراد نه دی زکه کول لغات مراد وی د بخاری حدیث کې راضی یو ورځ حکیم ابن حزام قران ویلی قران ویلی عمر رضی الله عنه دې څومره خلاص کو عمر رضی الله عنه دا تادر د سیتاو کو په غاړه کې ورواچ او راکشي ان قران ته بل قرات باندې وایي رسول الله ته ویلي رسول الله عليه السلام ورته ویلي ته وایي حکیمه چې ویلي نبی عليه السلام ویلي د سیم نازل عمر ته ویلي رضی الله عنهما وایي ته هغه بل قرات باندې ویلي د سیم قران نازل شوی نو سیوتی سب لیکلی دي وی کچرتا مراد لسبعة أحرفنا ولغة مراد وي ألت رسول الله ورتو إليك ولغة مراد وي نحكيم ابن هزام أو دا سنو ميجي عمر سيب دا دوار قريشيان وي نو دا دوی لغة باید يو وي ولي اختلاف پكي كو نو سيوتي وي دا غا راية سيدة دا اكثر علماء و راية دا خوز دا اعتراض پي باندي كو نو طالبانو کیدلی سی چې د سیوتی دغه جواب ته هم جواب وشي جواب داسې د خیر د دواړه د قریشیانو خو یو دی یو قرات کو بل دی د لغت نه خلاف په بل قرات باندې قرات کو علامه شهاب الدین الوسی په تفسیر روح المعانی کې د سیوتی دا رایت نقل کړي او به لیکلی وي سیوتی سه ډیره خبره ست چې دی تا په خبره کې زوکم خو نوري وي چې کوم دومره به وایم چې دی ما دغه رایه مختاره ده كما تي انزل القران على سبعه احرف على سبعه احرف ولغات دي بيتي كلا حضرت عثمان رضي الله عنه في البخاري حديث تا بيدغوي لغات كل القران نلري كلسل شي دويما جمع القران ولا بيورست جمع بحث كو نو لغات القران نو يسلسل يو لغات اغا لغات قريش بيغي قران فاتس نو دغ راي دره المعني مختار ده او یو لغه راجه اراو ندی چې علماء ذکر کوي د بیهقی غندې لوی عالم او ابن عطیه اندلوسی غندې لوی عالم رایم تقریبا امدغه رایه ده دماغ پلم طالبان او امدغه مختار رایه ده انزل القران على سبعه احرف لدينا وقراءتنا مراد ولغات مراد دي ولغتون باندې الله پاک قران نازل کړي ولغات څه مطلب یعنی اگر عربو کی کم مشهوری قبیلی چه وی دی اغوی دی قبیلو مطابق اللہ پاک و لغاتو بانی اللہ پاک قرآن نازل کریو او بیا اگر پا قرآن کی وی او بیا دی اختلاف دی وجه نا چی دی مسلمانان و اختلاف را نسی حضرت عثمان سی او خیراتو نا طول لرک و لغتو نا طول لرک رلی او لغت پا کی پاتی سو اگر آیت یا روح المانیم مختار کردی دی مخبل مختار رایم دادا مساله بیاوم ډیره جنجالی ده طالبانو سيحدث الله بعد ذلك امرا سی ونوای کی دیسی تر دین ورسته د ما تحقیق نورم ډیر سی علم تزداد یومن فیومن کی دیسی طالبانو کال ته دما بل رايه وی یوم یا پاندی حال پاتیم نو سيحدث الله بعد ذلك امرا احتمال لري کټول یو څلوست اقوال دی کله کله سړی په دیو څلوست اراو کی دیو بل محقق رايه مختاری او کله د بل خو خیر بیان طالبانو د دنیا ان پرون میوه خبر درته کړی وا دې مدرسې ته چراغ لید بدلون سره به بیرته زی هر مسأله حسابوي د سره پرون می درته ویلو هر د دین په لوی مسأله کې اختلاف شته خو اختلاف په طالبانو د ادب په چوکاټ کې ګوره دا تقریبا شپږ مذهب مونږ نن ذکر کړل په هر مذهب کې لوی علما د دنیا چاغه مختار کړی وا چاغه مختار کړی وا چاغه نو تاسو ټای مر اخلا چې هغه اسلام نه وته دای کفر تلاړ نه اور ردا علمی تحقیقات دي علمی تحقیقات کې طالب مولا ته ادب ډیر کو کار ده الله پاک دې موږ متأدبین وګرځي او د نزول تر مسائل پورې طالبانو بعضی آیتونه د سورتونه یا آیتونه د قران مکی دي او بعضی مدنی دي څه فرق ده په ما بین د دې کې چې دا مکی ده او دا مدنی ده بعضی علما وی صحیح مشهور رایه دا د راجح رایه علما ده وی قبل الهجرت چې نازل شوی دي دا ټول مکی دي
بعد الهجرت چې نازل شوی دا ټول مدنی دي. رسول الله سلام چې هجرت نو کړی الته چې کوم آیتونه نازل دي دا ټول مکی دي. اگر چې په مکه کې نازل شوی نه دا مکی دي ګوري دا راجه اصطلاح د داس دقی او مدنی دی ته ویل کیږي چې ورسته له هجرت نه نازل شوی وي. اگر چې په مکه کې بیا نازل وی طالبان واغه چوک دي اما دنی آیتونه دي نو دې ته طالبانو دغه مشهور فرق ده. امام سیوطی عبدالباقی الزرقانی مناهل کې او برهان فی علوم القرآن د زرکشی کې التبیان فی علوم القرآن د صابونی کې او ډیرو نور علماو چې په علوم د قرآن باندې کتابونه جوړ کړي فنون و افنان فی علوم القرآن د ابن جوزی کې هغې وایي چې مراد له مدنی و د مکی په مابین کې فرق دا ده. مدنی آیات تونه و سورتونه هغه ته وایي چې هغه وروسته د هجرت نه نازل وي او اگر چې په مدینه کې نه نور جایونو کې واقع خدا مدنی ده او مخکې د هجرت نه دې ته مکی وي اگر چې په مکه کې نه نازل دا مشهوره رایه ده هم دا صحیح رایم ده. او دویمه رایه طالبانو دا ده دویمه رایه دا ده چې په مکه کې نازل وي مکی ده چې په مدینه کې نازل وي مدنی ده. دا دویمه رایه ده خدا طالبانو ضعیفه رایه ده. او دریمه رایه دا ده چې د مکی خلکو ته خطاب څه وایي مکی ده چې د مدینی خلکو ته خطاب څه وایي وي دا مدنی ده. خو نه هماغه راجح رایه ده قبل الهجرت مکی بعد الهجرت مدنی سورتونه دي آیتونه دي چې همدغه رایه تقریبا مختار رایه اوم ده چې علماو ذکر کړي شهاب الدین الوسی هم ذکر کړي ده. او بعضی خلک وایي طالبانو یا ایها الذین باندې چې خطاب څه وایي وي دا وایي مکی ده نه مدنی ده. یا ایها الناس باندې چې خطاب څه وایي وي دا مکی ده. یا ایها الناس خطاب مکی ده. یا ایها الذین باندې دا مدنی ده. خو علما وی وی دا قاعده اکثریه ده کلیه نه ده. صحیح ده بنابر اکثر به وي طالبانو اما کلیه قاعده نه سی کیدلی. ابن الحجر په فتح الباری کې په دې قاعده رد کړی. سیوطی صاحب هم رد کړی. شهاب الدین الوسی په تفسیر المعانی کې هم رد کړی. دا اکثریه نه ده طالبانو دې ټکی تم فکر وی. او بعضی آیتونه یو خبر علما دا کوي کله چې رسول الله د مکې نه روان شو هجرت باندې تل مدینې ته د سفر په موده کې چې کوم آیات نازل شوي وي دا اوس مکی ده که مدنی ده دې ټکی تم فکر وي. یو ورځ طالبانو یو چیرته جلسه ولې یو کمونیست تقریر کو او ویلی چې مدنی دې ته وایي مکی آیتونه دې ته وایي مولایان هم ناست ول. نو سم کمونیستو طالبانو ګرم داسې بیخي ونه نو چې زه راجیک سوم په باندې میل ما علیل جمهور او مشهوره رایه دا نه ده وروره چې تا ذکر کړله نو چې دومره غټې خبرې کوي علما ناستې مرجوح رایه به نه ذکر کوي. مرجوح رایه دا تا چې ذکر کړه راجح رایه ذکر کا قبل الهجرت مکی بعد الهجرت مدنی. نو رسول الله چې کله هجرت د مکې نه را شروع کړي چې په لاره راتلې دا اوس کم یو ده. که ته خو وایې قبل الهجرت مکی بعد الهجرت مدنی خو چې په دا لاره را روان و د اته ورځې د رسول الله د مزل ونیو د سفر چې مدینی مکې نه مدینې ته هجرت دلته چې کوم آیتونه نازل دي دا اوس کم دي مدنی دی او که مکی دي. نو علما وایي دا مکی دي. امام سیوطی اتقان کې وایي ایدام په مکی کې داخل ده دا صورت هم مکی ده ځکه دا هم ټول تعبیر کوي قبل الهجرت چې کله مکه کې تقرر راغی د هغې نه وروسته بیا دا بعد الهجرت سو بیا مدنی کیږي. دې ټکي ته مونږ فکر وي طالبانو دا هم لږ جنجالي ده ګوره. او بله مسئله دا ده طالبانو چې آیتونه د قرآن اکثره په حضر کې نازل شوي بعضې په سفر کې هم نازل شوي بعضې آیتونه علما خو بیا ډېر ذکر کوي زه هسې څو مثالونه ذکر کوم. اکثره قرآن په حاضر کې نازل شوی رسول الله به حاضر و
بعضی آیتونه د قران په سفر کې نازل شوی آیات ته تیمم سفر کیو کنه رسول الله سلام دوی له غزوې د بنی مستلق نه مریسع او مستلق نه روان ول چې الله پاک هغه آیات ته تیمم را نازل ک او دم طالبانو په سفر کې نازل شوی کله چې رسول الله سلام دوی هغه کراغل الحجۃ الوداع کې او حضرت عمر رضی الله عنه نبی علیہ السلام ته ویلي خش کې مم له مقام ابراهیم سره دوه رکعات المنز کولای سفر رسول الله مدینه نه راغلی ول الله پاک آیات را نازل کو واتخذو من مقام ابراهیم مصلا دا آیاتم طالبانو په سفر کې نازل ده د تیمم آیات او اغا ان تؤدوا الامانه الى اهلها ان الله يأمركم ان تؤدوا الامانه الى اهلها نو دا آیاتم طالبانو د عثمان ابن طلحه الحجبي چې غنی د بیت الله کلی واخی تل فتح د مکی وا کله چې فتح د مکی وا نو انت کلی د عثمان ابن طلحه الحجبي سره ودلا ایمان نو راوړی نو کلی راک کلی نه ورکول لا سی پتاو ک په زور تر نو واخی تل علی رضی الله عنه او بیا د ایمان راوړ دی الله پاک دا آیات را نازل کړي چې دا کلی بیرته ورکا نو دا هم د سفر آیاتو الله پاک په سفر کې اکثره قران تل حضر نازل دا بعضی آیاتونه د قران په سفر کې نازل دي ما سو مثالونه ویلې چې صرف د تاسو د ذهن ورته خلاص وي غیر طرف ته نو اکثره قران طالبانو دوره ځ نازل سو بعضی آیاتونه د قران د شپې هم نازل دي اکثره قران دوره ځ نازل سوی بعضی آیتونه د قران د شپې هم نازل شوی دي او یو لغینه د قبله د تحویل مساله دا اگر چې فيه ما فيه کله چې فولي وجهك شطر المسجد الحرام نو په دې مساله باندې د آیتونه د شپې نازل شول یا خبر چې صحابه او نور دو جمعتونو ته ورغی او د سحر او یو د مازدیګر منځ کې علما بحث وکي یا علماوي عائشہ رضی اللہ عنہا وی یو ورځ رسول الله سلام ناستو زړلی سحرو وی زه او تراغله مورتلی ولی زاړی رسول الله وی د شپې د آیات را نازل سو ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل لآیات لأولی الالباب وی رسول الله رته ویلی صلی الله علیه وسلم من ویل لمن لم يتفکر عذاب د اغه چا د پاره چې څوک په آیاتونو کې تفکر ونکړي وی رسول الله زړل او ویلې د شپې د آیات را نازل شوی نورم ډیر آیتونه دي علماو هل برهان فی علوم القرآن او علامه زر سیوتی سے پیتخان فی علوم القرآن کې ډیر نورم ذکر کړی دي نو د شپې څه آیتونه نازل شوی اکثره د قرآن آیتونه او سورتونه د ورځې نازل او ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل لآیات رسول الله وی دسی ویلی ویل لمن لم يتفکر عذاب د اغه چا د پاره چې تفکر ونکي دا حدیثم صحیح حدیث تا ابن حبان په خپل کتاب صحیح کې نقل کړی ابن حبان مشهور عالم طالبانو تیر سوی په صحیح کتابونو کې دنیا کې په حدیثو کې یو د کتاب د صحیح د ابن حبان بوستی دا د افغانستان د جنوب هلمند په دنیا کې یو لوی علماو نه تیر سوی ده د حدیث روایت کړی نو طالبانو ډیره ښه خبر ده د حدیث ویل لمن لم يتفکر ان فی خلق السماوات په خلقت اسمانونو کې بحث وکړه په علم د تبعیات کې ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار علم د هيئت طالبانو ګور ویل لمن لم يتفکر علم د هيئت به ضرور زکوي طالبانو علم د هيئت علم د فلکیاتو ده هيئت صغرا او سطا کبرا دا ډیر ضرور علوم دی او چې الله پاک سړی ته دی کې مهارت ورکی نو ډیر شیانو باندې بیا پوي سي د دې علوم به ضرور طالبانو درسم کوي وایم به مو ډیر ضرور علوم دي ذکر رسول الله وی ویل لمن لم يتفکر ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل لآیات چا دې پاره لأولی الالباب نا یو مسأله باندې طالبانو تاسو بحث وکئ چې المرده د المرنه چارتیر سیاری
او څلويک سپګمېګانې د سیارونو حرکت کې په دایو مسأله چې علمي تحقیق کوي ډیرو شیانو باندې به پوه سي. او قران طالبانو بیا سیفی او شیتائی بعضی آیتونه او سوراتونه د قران په وړي کې نازل دي او بعضی په زمي کې. مثلا په زمي کې ته نازل ده هغه آیتونه د افق په هغه کې چې نازل شوی دي. قصه د افق څه و؟ د عائشه رضی الله عنها د تهمت چې ورسته راځي، نو دغه عائشه رضی الله عنها وی د بخاری حدیث دا زمي په یوم شاطن ورز ولا ډیر یخ نبی له سلام باندې چې وحی نازل سولا او نبی له سلام نه خلیصه تدلې لکه جمان غوندې دسي حدیث کې راځي. نو نبی له سلام باندې د زمي کې آیتونه، نو بعضې آیتونه زمي کې نازل دي او بعضې آیتونه په وړي کې نازل دي. نو شتائی او صیفی اکثر قران پر رسول الله باندې په ویخه نازل شوی، کم آیت او سورت پر رسول الله باندې په خوب کې نازل شوی کنا. بعض علما مثال کې نعتی نا ذکر کوي د مسلم حدیث، هلته یو ټکی راځي اغفا فاغفا علی اغفاء. د دې جن علما استدلال کوي چې نبی له سلام ویدو او نبی له سلام باندې په خوب کې ان نعتی نا نازل شوی. سیوتی سے اتقان کلی کلی دی وینا صحیح خبر دادا ټول قران په ویکا نازل ده. دلته چې حدیث مسلم راغلی دام په ویکا باندې نازل شوی ده. دلته د اغفان مراد ده د هر وخت کې چې پر رسول الله باندې وحی راغله حالت به لخپل حالت نه لګ د بيوشي حالت ته بدلی دی. حالت به لګ بل د اغفان دلته هغه مراد ده. د قران هیڅ آیات په خوب کې نه ده نازل، ټول قران طالبانو په یقظت کې دا ان عطینا ام چې راغلی هغه اغفان مراد هغه د حالت بدلون د هغه بدرنه مرادو. او لوی مالکی مذهب عالم عبد الباقی الزرقانی المالکی په مواهب باندې چې کوم شرح کړي مواهب الدنیا چې په سیرو د رسول الله کې د 12 جلدونو کې شرح ده، ومما من الله علی بمطالعه هذا الكتاب كله. نو بل خبر طالبانو دعوتي الله پاک قران ټول په مزکه کې نازل کړي. دسي آیتونه هم چې الله پاک اسمان کې وی رسول الله په نازل کړي وي، او امن الرسول نبی عليه السلام بقاب قوسين کې چې الله پاک په نازل کړي ده. اخر سورتونه د سورته بقر نبی عليه السلام بقاب قوسين کې اور تاسمانونو کې قاب قوسین او ادنا الت طالبانو ندایت الله پاک الت په نازل کې. بعضی نکتی دی ورته مو فکر وی پویګن طالبانو کې دی سیدا به تاسو ته دمر خنه وی خو علما او چیشته جوړی کړی دي علمی تحقیقات دي. نو سړی خو بابای د علمی تحقیقات زکی سی آیتونه خو الله پاک ټول په مزکه کې نازل کړي. کم آیات د سیوم سچ الله اسمان کې نازل کړي وو چې رسول الله اسمان کې نعم بقاب قوسین کې سوخ کما آیات الله نازل کا من الرسول من قال سیوتی دا د الله پاک شان وی. دنیا کې ډیر علما تیر وی خو الله پاک کله بعض علما او ته دومره علمی خدمت نصیب کړی وی چې په هر فن کې د کتاب تر حد ډیر نی. سیوتی طالبانو چې اتقان جوړ کړی یو اتیا انواع باندې وی دماغ کتاب مشتمل ده. علوم د قران طالبانو څه دي؟ یو اتیا علوم د قران دي. دی وی دا خو ما یو په بل کې نه نوستلی کنه نه را باسم درې سو علوم متعلق د قران کیږي انواع درې سو باندې ټول وی مشتمل. ار یو باندې وګده وګده بحثونه کوي نو د دې کتاب نه بعضی خبرې درته کوم بیا خوې خاتم بلې خاتم سره وځو کله کله خو خیر ډیرم بوج نه در باندې راول ما کوم چې ضرور بیا به درته وایم ځکه چې یو طالب یو نو باید په دې باندې پوه شي چې د قران متعلق ځکه کم طالب چې د سي ذهني وسیع سي د سیم لاړ سي د سیم لاړ سي د سیم لاړ سي بیا پوهیږي. طالبانو علما د علمي فلسفي وي
وی کم طالب او کم سړی چې خپل کلی کې اوسېدلې وي ډېر بد اخلاق طالب وي، کم طالب او مولا او کوم انسان چې ګرځېدلې وي دغه اخلاق ډېر برابر وي، کوم طالب او مولا او کوم انسان چې خپل کلی کې اوسېدلې نه فکر کوي چې لکه سیدا د ټولي افغانستان د خلکو به بزدت اخلاق وي لکه د موږ د کلی عادتونه اصطلاحات ټول به داسې نه نه ډېر فرق کوي. اوس د هلمند طالب ته چې وي چې راځه چکر وهو داسې خوند به در کړي که نه، ځکه د هغوی اصطلاح کې دا ډېره بده ده، چکر به ورته نه وایې، ورته وایې باډۍ دې ډېره غټه سوې، ماشاءالله ښه باډۍ دې کړې، هغه ډېره بده مني د باډۍ نه. نو دا د هر چا اصطلاح ده، خوستیان نالۍ ورته وایي که نه، دې توشکې ته نالۍ وایي، موږ چې نالۍ چې غوږ ته دې لالۍ درسې خوند به در کړي، که دا ډېره بده معنا لري د هر چا اصطلاح نه به ځان خبروي. یو مولي صاحب پیل وایي کله چې عمارت سقوط وکوي د پکتیکا نه موږ وتښتېدو، لاسې پکتیکا باندې خوست ته لاړو، یو ملګری خپل ملګری مې نه و، دې ملګري ورور ته مې ورغلم، وایي ما ته ویلې د ورور په نالۍ مې کېنه، زه وایي په دې اصطلاح نه هم بلد، وایي ماس کوي چې راته وایي چې د ورور په لالۍ مې کېنه، لالۍ خو موږ بل څه ته وایو، داسې زور یې راکړ چې تی ورکې وکړم، وایي دی پوه سو راباندې، وایي راته ویلې موږ نالۍ د توشکې ته وایو. نو ایله پوه سوم طالبانو، نو چې څوک بلد نه وي که نه بده پرې لګېږي. نو اصطلاحاتو باندې چې ګوره کله چې ډنډ کې اوبه ولاړې اوبه خوسا کېږي که نه، مرداري وي، کله چې اوبه روانې شي بیا اودس هم پرې کېږي. نو کله چې څوک ډېر ګرځېدلی وي نو هغه اخلاقي وي، ښه وي، هر لحاظ ښه صفات پکې وي، او چې همدا خپل چې کې اوسېدلې دا سړی بیا ډېر بد اخلاق وي. تاسې فکر وکړئ کوم افغانان چې سعودي، دوبۍ، اماراتو کې، نوره خارجي دنیا کې ګرځېدلي ډېر ښه اخلاق وي، ځکه دنیا ورته معلوم وي، او کوم چې د خپل کلي کې اوسېدلې نو بس دی وایي داسې فکر کوي چې لکه سي ټولې دنیا بس دا د موږ د کلي غوندې عادتونه دي، اخلاق دي، همداسې کوي نه، دا هر چا خپل خپل عادتونه. نو یو څه ګرځېدل هم ښه وي طالبانو، ښه ګرځېدل سړي ته ډېرې فایدې کوي. دا ښه مثال علما ذکر کوي، اوبه چې ډنډ کې خوسا کېږي، مرداریږي، بوی کوي، چې روانې نه یې کوي، انسان هم چې په خپل کلي منحصر پاتې بد اخلاق وي چې وګرځېږي بې اخلاق برابر. نو هغه صورت چې الله پاک نبی علیه السلام باندې اسمان کې نازل کړی بقاب قوسین، چې نبی علیه السلام اسمان کې و هغه امن الرسول، او اول صورت قرآن کې کم نازل سوی صحیح دا د اول چې نازل سوی اقرا، اول آیتونه چې نازل سوی داسې تعبیر به وکړو، درې اقوال دي، څلور، بعضې علماوی اقرا، بعضې علماوی مدثر یا المدثر، بعضې علماوی سورت فاتحه، بعضې علماوی بسم الله. صحیح دا ده امیر المؤمنین فی الحدیث ابن الحجر وی صحیح دا ده چې اول آیات علی الاطلاق چې نازل سوی دی اقرا، آیتونه څلور که پنځه آیتونه اول دا نازل سوی، او چې څوک وایي چې اول یا ایها المدثر نازل سوی، نو جواب به یې داسې وي چې اول آیتونه مطلقا نازل سوی اقرا دي، اول چې صورت مطلقا مکمل نازل سوی هغه مدثر ده. جمع اوس وګوره، اول آیتونه اقرا، اول صورت مکمل ایها المدثر. علامه سیوطی بیا دا رای مختار ګرځولی او د نورو علماو رای هم داد، او تفسیر کشاف کې جار الله زمخشری معتزلی الحنفی، دا طالبانو معتزلی ده که په عقایدو کې معتزلی ده، په فروعو کې حنفی ده. به طالبانو دلته خو به ځان پوه کوئ که نه، نن باید طالبان ویده طالبان نه وي، طالبانو بالکل به شاته اوس نه ځئ، کله کله دي موږ او تاسې په دې جامعه کې داسې علما یي اوس هم موږ غواړي چې شاته لاړ شو، هېڅکله موږ شاتګ نه منو، هم په علوم اسلامیو کې شاتګ نه منو، هم په علوم ساینسیو کې، څومره مو چې وسئ طالبانو ساینسي علومو کې موږ که وسه وه په مخ لاړ شئ، هېڅ یې موږ مخالف نه یو، نه دین د اسلام مخالف ده، هم په دې نورو علومو کې شاته به تګ نه منو، څومره مولایان مو چې مخالفت کوي خدای دې داسې وکړي چې هر څه یې طالبانو شاتګ نه منو په دې یوه خبر مو. نو جار الله زمخشري
معتزلی الحنفی په عقایدو کې دای معتزلی ده تفسیر کشاف به ورسته په دې خبره هم درته کو علما وی تفسیر کشاف په طالبان نه مطالعه کوي امام سبکی په کتاب جوړ کړای بعض نور علما وی دا به څوک نه مطالعه کوي یو متبحر عالم ته مطالعه جایزه ده بل څوک به د تفسیر کشاف مطالعه نه کوي ځکه دای معتزلی ده په عقایدو کې معتزلی ده اما په فروع کې حنفی ده کلکه دفاع د حنفیت نه کوي یو مثال به درته کوم ځکه تفسیر کشاف د لالا سره ستا تاسې به وی ولی تی ولی نو ګوري نو فيه ما فيه نو طالبانو دیو خبر کوي کله چې قران ویل کیږي استماع د قران فرض کفایه ده که فرض عین ده استماع د قران فرض کفایه ده که فرض عین ده دیوی طالبانو فرض عین ده حق رای دار طالبانو فرض کفایه ده هر مسئله کې چې فروعی مسائل راځي کله دفاع دی د حنفیت نه کوي صحیح عقایدو کې معتزلی ده کله معتزلی ده ټول خبرې د معتزله کوي په تفسیر کشاف باندې درې علما او حاشی کړی دي یو علامه سید شریف جرجانی سید سند علامه پندی او یو بل عالم دی دې ته ځان ټول ردی لاندې اما په عقایدو کې ګوري لوی معتزلی او په فروع کې لوی حنفی ده جار الله زمخشری زمخشری نه طالبانو زمخشری المعتزلی الحنفی زمخشری غلط ته طالبانو زمخشری به وایا یو بل خبر به هم درته وکم امام سیوطی یو کتاب جوړ کړی بغیۃ الوعاظ فی الطبقات اللغوین والنحات سقدیل په لغت او د نحو کې لوی عالم پرسه اخه کارنی طالبانی مخبل د دې سره ډیر ورانه ده کما سره د هر عالم ورانه وی په ادب کې په ماره د کی زنه خوابه دی کېګم خو مولا به ادبی ته موزه تک نن دنیا دومره په مختللی به دې موږ د اختلاف نه کفری دنیا او من خو دې وطن کې ډیر دښمنان هم لرو بیا غلط تعبیر کوي طالبان تاسو کې الله علما کړی نو ډیر فکر مو دې ته وسیګه ک په چا ردم کوي چا سره مسله کې موافقه نه نو رد وکي د ادب په چوکاټ کې رد وکي جار الله زمخشری په زمانه کې یو عالم او علامه میدانی ورته ویل دام ډیر لوی عالم تر سوی دیو کتابم جوړ کړی مجمع الامثال په نامه ما سره 102 جلدونو کې دا همسان طالبانو دنیا کې کم متلونه څه تیر سوی دا متلونه قصه لري جن سور سو میرای توج سو دا یو مثال ده کنه او وهم دي چیر د ډبا دي چیر ته خیزی کنه اوس یو دوه نور مثالونه خوب هم یاد وی کنه ټول خلق مثالونه وی دا ټول مثالونه دنیا کې قصه لري او داغه مثالونه دی پاره په دنیا کې مشهور کتابونه ستا یو مشهور کتاب مجمع الامثال د علامه میدانی ده ډیر ښه کتاب د طالبانو وی فلان که مجیر معامر ده سره وکیل تو یوم اوکل سور الابیض ډیر ښه متلونو مثالونو قصې پکې دي قصې ذکر کوي یعنی دسې به درته وایم طالبانو په مجمع الامثال په علم د لغتو کې یو علم ده چې په هغې کې شانی ورود د قصې ذکر کوي لکه قرآن ته موږ شانی نزول ورته وایو هلته د متل شانی ورود ذکر کوي څنګه دا متل څنګه تیر سوی کیسه یې څنګه وه دا هم ښه علم ده طالبانو دې ټکي ته موږ فکر وي کله کله ما نه بعضې طالبان یا مولایان پښتنه وکړي وایي په لغتو کې یو ښه کتاب راته وښایي زه ورته وایم لغتو کې کومه مسئله باندې حیرانه چې لغت خو یو لغت ده نه وروره لغت ډېر علوم دي خیر د طالبانو تاسې به ما سره په تنګ کېږئ نه زه کله کله بحث نه لږ ایخوا ته وزم د دې لپاره چې تاسې ذهنونه خلاص چې دنیا کې ګوري په دې موضوع هم کتابونه شته ثمار القلوب فی المضاف والمنصوب دا کتاب هم په دې موضوع ده بیا ټول ما کتلی یا بل سره سره ټول مې نه ده کتلی علامه میدانی لوی عالم دنیا کې تیر ده اد جار الله زمخشری زمانه و یوه نو ورانه و د علماء ار زمانه کې چې کف علماء خپل ما بین کې چندان ډیر جوړ نه یې کا قدیم خبر وسې طالبان یو ولایت کې یا یو وطن کې کف علماء په طبیعت یو بل ته چندان نه یواره خو نه ورکی دتی خو باید نفس سره مقابله وکي وی منی خدمت یې ممن یو علمیت یې ممن دا زمانه یو عادت ته د علماء علامه میدانی کې جار الله زمخشری د سیوکل وی میدان میدانی نه دا وی دا نه میدانی دا ان نه پویږي
که دوی دواړه فارسی بانان و جار الله زمخشری خو میرانی دی وی دا خلکو به ویلی فلان المیدانی وی ده به ویلی نه فلان نمیدانی نه پوهېږي نو ده ته چا دا خبر ورسوله دا شاګردان هم کله طالبانو ډېر بد خلک وي د استاذانو خبرې نقل کوي دا کار به هم نه کوي طالبان هېڅ د استاذانو خبرې یو بل ته مه نقل کوي د تاسې څه کار ده استاذان خپل مابین کې پوهېږي دا نمامت دی اسلام هر څه یې چې ویلي ویلي دي نو جار الله زمخشري ته چا دا خبر ورړه زمخشري چې خبر وی علامه میدانی وی د سیجار الله زمخشري وی نه میدانی وی زه به هم د سره کار وکړم زه خو دما په نوم کې نوم کې کار کړی زه به هم په نوم کې کار وکړم وی جار الله زنخشري زنخشر د اوس ته وایي چې ښځه یې پرېښودلې وي نو جار الله زنخشري زمخشري و که نه زنخشري یې کړي نو بیا طالبانو هماغه وله چې تر نن زمانې پورې په تاریخ کې دا پاتې سوله سیوتی درې جلدونو کې یو کتاب جوړ کړی بغیت الوعات فی الطبقات اللغوین والنحات ما سره سری کتاب کې هم درج شه کاشکې نه وای طالبانو علماو خپل علمي تحقیقات کړي وای د علماو ته یو عالم ته د اوس ویلل که نه طالبانو دا خوان کې خیر دکه معتزلي د دي موږ څه ورسره دا اوس زمانه کې ښه ښه علما دي خیر دکه وهابي ده او که فلان ده که خارجي ده موږ وی د خره بچی طالبانو علماو سره دغه الفاظ نبی علیہ السلام ليس بمتفحش ولا فحاش او نه په بازارونو کې چیغې ولي موږ بعضې ملایانو سم د دین ځانونه جوړ کړي الله دې په موږ رحم وکړي جار الله خبره بیا ډېره لرې لاړه جار الله زمخشري تفسیر کشاف کې لیکي وي الحمدلله اوله نازله سوې ابن عباس او امام مجاهد نه نقل کړ سلورم قول دادا چې بسم الله اول آیات چې مطلقاً نازله سوي سیوتی سی بوی وی نور خو زه څه نه وایم په دې خبر کې خو یوه خبر کوم الله پاک چې هر صورت نازل کړی د هغې په اول کې بسم الله نازله کړي وی اقرا صحیح ده اول آیتونه مطلقاً نازل سوي خو اول خو بسم الله ورته نازله ده وی د دین معلومیږي چې اول بسم الله نازله سوي دي ما رایا دا مختاره په کمال ادب سیوتی ته دلیل نشته طالبان صرف دی وی اول دا نازل سوی نو نازل سوی دی ورسته دی دا در صورت سی پاره نازل سوی والله علم خو من حیث الدلیل اگر آیا دیر راجه دا زکر دلت دلیل عقلی دلیل دلت کار نورکی من حیث الدلیل نقلی عد ابن حجر رایا دا چل سیو تیخ پل رایم دا اکثر علماء اول آیتو نا چه مطلقا نازل سوی اگر اقرأ نازل او بل طالبانو علم د سبب د نزول طالبانو ته دانو ډیر خوند ورکوي طالبان چې چیرته ترجمې ته ځي سبب د نزول شانې نزول ملا ذکر کوي که نه ذکر کوي دا دوی ته ډیر مهم صحیح ده دا مهم علم ده او طالبان داسې فکر کوي پلانکی ملا ته ده هر چیرته شانې نزول نه ذکر کوي کور دې له غنمو نه ډک څه د آیتونو شانې نزول هر چیرته نه وي شانې نزول دا یو فن ده د علومو د قرآن هر چیرته شانې نزول نه ذکر کوي نو شان نزول دی ته وایي چې دا د آیات د نزول قصه څنګه وه په حدیث کې شان الورود ورته وایي په شعر کې هم طالبانو ډېره عجیبه نادره موضوع ده طالبانو امام سیوتی زه تېر کال عمرې ته تللی وم بیا خیبر ته چا بوز نو بیا زمونږ یو ملګری و یو د کونړ و یو ملا و الله دې ښه ورسره وکړي غیر مقلد زه یې پېژندلم نه ما ملګرو ته ویلم ما مه ورپېژنې نو دی مونږ سره لاړه جینه یې مونږ ته راښودل ډېر انسانیت یې مونږ سره نو یو چا ته لاړلو د نږدې دغه د خیابرو کومې کلاوې چې دلته نږدې ودرېدو نو د ما یو ملګري ده نه پوښتنه وکړه وی دا څه ولې دومره غټه ده هغه ویلې ولې په اسلام کې نشته ده اسلام کې به دا پوښتنې نه کوي ولې نو د زه نه پېژندلم ما ورته ویلې د ودې پوښتنه خو علامه ابن القیم بمفتاح دار السعاده ومنشور اهل الولایه مسل دلایل ابن القیم ذکر کړي چې الله پاک افعال معلله بالاغراض دي وي د الله په کارونو کې به د ولې پوښتنه نه کوي نو ما ورته ویلې الله ما خو ځان داسې کړي چې زه یو طالب یم
مل علامه ابن القیم زکه دوی د ابن القیم او د ابن تیمیه سره بیا ډیر زیات جوړه ده. مل سل دلایل په دې ذکر کړی چې افعال د الله تعالی معلل بل اغراض دي. په دې ورستۍ چیرته درته مفصل بحث کوم. وی د ابن القیم کتابونو سره اغلری ممارسته ملګرتیا لري. مل وو دای د سلګ پوی سوچ دا چې دغه په کتابونو پویږي څه خبر شته. وی په دنیا کې دوه علما ډیر خوند راکې. یو سیوتی او دای او ډیر کتابونه لري. ما ورته تر 2500 زیات کتابونه د سیوتی سره سره دې خبرې خوند ورنه کده سې فکر یو چې د کسیا سي لزانه وي. زه چې کله طالبانو تر اخره یادوم تاسو حساب کوم چې څوک کیږي بیا نو سیوت یو شان نزول د قران د طالبانو د قران چې د آیات چې نازل سو قصه څنګه و دې ته شان نزول وایو. سیوتی تی کتاب جوړ کړی اللباب النقول فی اسباب النزول. طالبانو که هر څوک غواړی چې په اسباب النزول کې ښه کتاب پیدا کړي دا ده یو جل کی کتاب دا باید هر طالب مولا سره وي. اللباب النقول فی اسباب النزول دا یو. سیوتی طالبانو بیا بل کتاب هغه جوړ کړی ده د حدیثو په شانی ورود باندې انما الاعمال بنیات. څنګه کیسه ولا ده څنګه دا حدیث رسول الله ویلي ورود کیسه څنګه وا پدیم سیوتی کتاب جوړ کړی دا اللمع فی اسباب ورود الحدیث ام د ما سرستا ډیر ښه کتاب د طالبانو داو. په شعر کې طالبانو بیا ډیره نادره ده. مونږ ته چې کله په جامعو په کاسه کې شعر راوړي مونږ داسې فکر کوو چې دا شعر د تخلاص دا شعر هم طالبان یوه قصه لري. محفف کالغسل قلت له انت ست کنه مستشزرات الى العلا غدايره مختصر وي کنه د فصاحت کې شرط دا چې غرابت بنی افرن تعو تکأتم کتأکئکم على ذی جنة افرن تعو. اغه ځان ته قصه لري طالبانو. سیوتی په دین کتاب جوړ کړی مشهور کتاب یې د شرح الشواهد المغنی دوه جلدونو کې د ما سره سته کتلی نیم ده. هغه بیا د شعر قصه دا شعر ولې شاعر ویلې ګدا قصه یې ذکر کوي. نو د هر یو دپاره شانې ورود وي د قرآن دپاره شانې نزول هغو دپاره شانې ورود اوږدې مسایلې دي. زه کوي درته وایم چې ذهن مو خلاص شي بیا معنا د هغې تتبع باندې م کله اخته سئ. نو شانې نزول د قرآن سیوتی ته بوی وی علامه ابن حجر وی په دې مسأله باندې کتاب جوړ شانی نزول باندې ابن حجر کتاب جوړ خو هغه وی مکمل نسو که مسوده تمام نسو. نوم یې نه ده ذکر کړی خو هغه کتاب د ابن حجر اوس ما سره سته لله الحمد العجاب فی اسباب النزول. یو خبر بیا درته کوم کله کله طالبانو بعض معاندین ما په صدا مشهور کی وی د تفتزانی سره ډیره ورانه ده. په ما به دا څوک ثابت نه کړي چې غیر مقلد عالم ته ما بد لفظ ورپسې ویلی وي. دا خو څه کوي فضلا عن ان یکون تبتزانیا. په طالبانو دا د ما عادت نه ده. زه یو عادت لرم حق اتباع کوم. تبتزانی یوه خبر مختصر کې کړي جواب علی اسلوب الحکیم وروستۍ درته پې بحث کوم. تبتزانی لیکلي وي صحابه په علمي نجوم نه پوهېدل. هلته تبتزانی غلط ته زه په تبتزانی هلته رد کوم دا دوی ته ورسېږي. بیا وایي تبتزانی سره ورانه ده. وروستۍ په دې مسله درته بحث کوم. کومه خبر چې ما کړې د تبتزانی مو واورئ د ما مو واورئ. کومه چې حق ولا هغه اخذ ور باندې وکړي. مونږ کې دا عادت ته چې ته څه حق لرې چې په ادب کې زه په هر چا حق لرم چې رد وکړم. تا ماته الله پاک دا حق راکړې او هر عالم ته الله پاک دا حق ورکړی. التا یسالونک دام تر اسباب د نزول تړاو لري. ابن حجر پی رات کړای سیوتی پی رات کړای روح المانی پی رات کړای دا زه د وګی رات چې نقل کوم په تاولې بدل کی او په تبتزانی رات کړای ورسته خبر کوم طالبان به واوري. دا هر څوک د حق لري چې په علما او ردو کې خو د ادب په چوکاټ کې د احقاق د حق دی. هر متأخر عالم ولي په متأخر باندې متقدم باندې ردونه کړی. اما طالبانو اگر رد مادسی کړی چې سیوتی لیکلی وی دا جواب علی اسلوب الحکیم نه دی. ابن حجر لیکلی روح المانی لیکلی علی قاری لیکلی وی دا جواب علی ما غا نقل کړی به وی ته ځانی سره ورانه دا سینه ده طالبان غلط تعبیر کړي. نو سبب د نزول طالبانو ډیر مهم علم
که سبب د نزول درته معلوم نه وي ته غلطېږي. څنګه غلطېږي طالبان؟ اوس مثلا فأينما تولوا فثم وجه الله، نو دې نه خو معلومېږي چې استقبال قبلې ته فرض نه ده. مخامخ قبلې ته درېدل طالبانو منځ کې فرض ده که نه؟ د یاد نه خو معلومېږي نه ده فرض. خو د دې آیات شانې نزول ولټوئ چې دا په سفر کې ده، په سفر کې په دا بس پور ولې فأينما تولوا فثم وجه الله. نو که دا شانې نزول سړي ته نه معلوم، سړی استدلال کوي چې نو استقبال قبلې ته فرض نه ده، شانې نزول نه سړي ته معلومات کېږي. سنا داسې نور ډېر آیتونه دي چې هغې نه دا سړي ته ور معلوموي چې ظاهر ته یې ګورې نو ته به یو استدلال تېر کوې، چې شانې نزول ته یې وګورې بل استدلال سړی ترې نه کوي. نو طالبانو شانې نزول ډېر مهم ده، علم د علومو د قرآن نه. خو یو ټکي ته مو فکر وي، هر آیات هر چېرته تاسې د دې غوښتنه مه کوئ چې شانې نزول یې څنګه. او یوه خبره دا ده، خو په دې به زه فکر کوم د مولي صاحبان طالبان پوه سي، یا هغه چا چې دورې کړي وي همدا نور طالبان نه پرې پوهېږئ. طالبانو یو حدیث مرفوع ده، یو موقوف ده. مرفوع حدیث ته رسول الله قول ته ویل کېږي، موقوف حدیث د صحابي قول ته ویل کېږي. کله که یو صحابي ویلی چې د دې آیات شانې نزول داسې وي، دا هم په حکم د مرفوع کې ده. که تابعي وویلې دې ته مرفوع مرسل ویل کېږي، دا هم ډېره مهمه مسأله ده. دې ته مونږ فکر کوو که صحابي ویلي چې دا آیات داسې مونږ ناست کړو، داسې دا آیات را نازل شو، دا حدیث مرفوع ده. او که تابعي ویلي چې دا آیات داسې را نازل شو، سند ورته ثابت و، دې ته بیا مونږ مرسل مرفوع وایو. دا د محدثین اصطلاح ده. تاسو طالبانو فکر کوم له دې مرتبې نه لږ ټیټ یې، اوس نه پرې پوهېږئ. یا مو چې دورې وکړلې هغه وخت کې بیا د تاسې دا مسئله ده. دا موقوف مرفوع خو دلیل ده، حجت ته موقوف حدیث حجت ده که نه ده، اختلاف ته پکې اوږده مسئله ده. او بله مسئله طالبانو دا ده چې عموم د لفظ د اعتبار ده، که خصوص د سبب اعتبار. کله طالبانو یو آیات را نازل سوی دي خاصې واقعې دپاره، هغه خاصې واقعې دپاره به دي، که د عموم د لفظ ته اعتبار ده، د هر چا په حق کې همدغه ده. نه طالبانو، خصوص د سبب ته اعتبار ده، د عموم د لفظ ته اعتبار، چې دا مسئله د علماو د اصول فقه مسئله ده. د دنیا لوی محقق عالم علامه دکتور زهیلی اصول فقه اسلامي کې، انورشاه کشمیری صاحب ډېر بحث په مقدمه د یتیم البیان کې رښتیا علامه بنوری صاحب کړی، هم ډېر علماو د اصول علما په دې بحث. هغه خاص سبب ته اعتبار نه ده طالبانو، عموم د لفظ ته اعتبار ده. هغه چې د هر چا په حق کې همغه دي نه استدلال وسو بس صحیح ده. مثلا یو آیات به ووایم طالبانو. بله ورځ یو چا پوښتنه رانه وکړه، وی دلته یو سړی ده مولا ده نه، له پوبې هم نه ده، پټګۍ هم د مولایانو غوندې، سړی هم د مولایانو غوندې، څادر هم د مولایانو غوندې، کالی هم د مولایانو غوندې. وی دلته راغلی و جنازې ته، چا ورته ویلي مولا نه وي ته مانځه مختصوي وتښتې، دلته یم بعضې مجلس کې تېز دي وایم به نه. شفي مولا د تاسې څه کلیوال هم راځي. نو طالبانو دا څنګه دی اسلام کې روا ده که ناروا ده؟ قرآن کې یو آیات راځي فی الحال دما د یاده ووت قاري صاحبانو بې تاسې را په یاد کوي. داسې و د شپې نبي علیه السلام زمانه کې دا کنارات خو پېژنئ کېنه په آرام، دی اصل کې کېنه په آرام د طالبانو کا. نو دې ته به چې دوی وتل باندې به وتل، کورونو کې نه ول ده، نو منافقین به دې ښځو ته درېدل. هلته اسلام کمزوري، کومې ښځې چې مینځانې وې هغوی ته به درېدلې. نو بیا الله پاک آیات را نازل که چې د نبی علیه السلام ښځو تاسې داسې حجاب واغوندئ چې کالی مو د نورو ښځو نه بدل وي، حجاب مو بدل وي، چې تاسې منافقینو ونیسي، تاسې ته بیا څه نه وایي لاره کې، تاسې نه ډارېږي. او د نورو غریبو صحابهو ښځو ته به بیا درېدل، خو هلته د اسلام کمزوري وه طالبانو. نو د دغه آیات نه علما استدلال کوي. علما وی امام سبکی طبقات شافعی الکبرا کې روح المانی چې کوم لباس د علماو لباس ته بل څوک به هغسې لباس نه کوي، لکه چې د عالم او د غیر عالم په مابین کې فرق وسي. علما به هم ځان ته یو لباس انتخابوي، د
چې هغه سي د دوی لباس اوس ګوره ډیر خلک ولاړ وي طالب ته وګوره پکې تیز نه ځکه د طالب اوس دغه سي شعار ده دسه چادر ده دغه سي کالی دي کنه زر نفره ودره و یو طالب پکې ودره و نه معلومیږي چې دا طالب ده مولا ودره و نه معلومیږي ډیر پټګي ول افغانان ودره و یو مولا هم د پټګي ول ودره و د مولا لباس خاص لباس وي غایات نه نو اصل کې خو سبب خاص راغلی کنه دغه خزو لپاره ده اما طالبانو عموم د لفظ اعتبار ده که خصوص ته سبب ته عموم د لفظ ده عموم د لفظ نه استدلال هغه لپاره سوی طالبانو دا د اصول فقه د علماو دا هم ښه مسأله ده کوم لباس د علماو لباس عین هغه سی لباس بل څوک نه کوي خو طالبانو مولایان بم دی بل چا لباس بیا نه کوي یی طالب د لوچکو لباس به نه کوي داسې خلکو چې هغه د علماو لباس نه یو څه به څه هم د علماو غوندې لباس کوي کوم چې د علماو لباس وي څادر وي خولۍ وي هسې به یو څه تم کوي داسې لباس به نه کوي څه هغه چې د علماو لباس نه وي تا هم هغسې ته طالب یو داسې د پیک خولۍ دې پي سر کړي دا طالبانو دغه خولۍ هم ناروا ده چېرته که وخت پیدا سو په دې بحث کوم بیا انشاءالله که راغی او که رانغی خپل کار کوي او یو دوه درې نورې خبرې یوه خبر دا ده شانې نزول کې به له ځان نه خبر نه کوې شانې نزول خبر به د روایته پورې تړاو لري بالنقل به وي بالدرایت بالعقل به خبر نه کوې دا حلاله نه ده ناروا ده په شانې نزول کې به په سبب باندې شانې نزول باندې چې کم خبر کوې ابه په چا باندې کوې په نقل و روایت باندې به یې کوې او بل دا ده شانې نزول اغه ته ویل کیږي چې کله په وخت د وقوع د په ورځو د وقوع دغه آیاتو د صورت کې کومه قصه پیښه ولا دغه په نازل سودا شانې نزول ده نو سیوتی وی په امام واحدی باندې بم امام واحدی طالبانو دنیا کې یو عالم تر سوې درې تفسیرونه جوړ کړي وسی او سات او یو بل تفسیر انده متوسط یو تفسیری ما سره ستا متوسط تلکه سی که بسیتی دا خالیم ترسوی طالبانو ضعیف دیر دا نو دی و خبر کردی والم ترا کیفه چه نازل سوی دی شانی نزول ویده سیو چه آغا دا صحابی الفیل قصه ذکر کردی دا نبی علیه السلام ایره مخکینی قصه و طالبانو قصه ایره پخاطر رسوی کنه دا قصه یا علماء وی چې او یا ورځی د نبی له سلام دغه مخ کې تیر سوی دا نو هغه د دې اسلام تر کیف د پارشانی نزول ګرځولای سیوتی لیکلی وی شانی نزول چاته وی چې په ایامو د نزول کې دغه واقعه واقع سوی وی خړی رسوی وی دا شانی نزول د دې آیات لپاره نه ده صرف اخبار د لایغې نه دا شانی نزول نه سی ګرځیدلای سیوتی په امام واحدی رد کړای دا او بل دار طالبانو یو بل شي تموم ډیر فکر وی کله په شان نزول کې او مسأله مشهور وی غلط وی طالبانو والضحى والليل اذا سجى د دې آیات سورۃ شان نزول د لپاره مشهور دا ده وی نبی علیہ السلام په کوټه کې یو سپای مړ سوی دی سپی بچای مړو د کټ لاندې څلور ورځې جبریل علیه السلام نه راتل بیا پس له هغه نه دا آیات را نازل شو طالبانو داسې نه ده دا غلطه مشهوره شوې دلته دوه خبرې دي یوه داسې ده نبی علیه السلام ته یو څه وخت جبریل علیه السلام نه راتل وځنډېد هغه داسې و نبی علیه السلام په کوټه کې د کټ لاندې یو سپی بچی را ننوتلی و هغه هلته مړ سوی و نو جبریل علیه السلام نه راتل بے نبی علیہ السلام خپل خادمی ته ویل چې سپای یو کتمل د بیا ایستوا چې بیا جبرئیل علیہ السلام راغل دا طالبانو قصه د جبرئیل علیہ السلام دراتک دی پاره وا څوک چې دغه قصه شان نزول د سورت الضحى دی پاره ګرځي ضعیفه ده اگر چې مشهور هم ده دا خو طالبانو دا خلاف التحقیق مشهور ده من قال ابن الحجر فی فتح الباری سیوتی هم په اتقان کې او هم په اللباب النقول فی اسباب النزول کله کله طالبانو شان نزول غلط مشهور سوی وی نو تحقیق نی طالبانو دا غلط مشهور سوی دا
دغه قصه د نر اتک د جبرین دی پاره علیه السلام د نزول د قران دی پاره نه وګوره دې ټکی تم فکر وی او بل مسئله دا ده کله کله طالبانو بعضی آیتونه موافق د رای د کم صحابی نازل شوي وي لکه عمر رضی الله عنه په دې باندې ډېر هغه کو چې د نبی علیه السلام د ښځو په اړه باندې حجاب نازل خو هغه طالبانو حجاب ده د نبی علیه السلام د ښځو طالبانو یو بل حجاب خصوصیت مو چې هغې ته حجاب د اشخاصو وي ښه حجاب د اشخاصو د نبی علیه السلام د ښځو خصوصیت و عادې ته وي چې باید د نبی علیه السلام د ښځو مخ خو یوارې څوک ونه ویني باید د بدن اندازې هم چاته ونه لګېږي لکه اوس زمانه کې به داسې ووایو بعضې علما چې هغه یو څه غیرتي خلک وي یا مشران خلک وي هغوی چې ښځه په چادري کې هم بیایي روانوي نه پیاده کور مخ ته ورته موټر راولي هلته یې کېني پکې بس د پلار کری بیایي چې بیخي د بدن مقدار چې ټیټه ده که جیګه ده اچھا دریکیم اندازه چاته ونه لګیږي دا د رسول الله د خزو یو بل حجاب بل خصوصیت چې دې ته حجاب د چاوي لکه مو په یو بل خبرم پوي کو کله چې رسول الله وفات شو فاطمه رضی الله عنها ډیر زړل اسماء بنت عمیس رضی الله عنها ورته لی ولې ډیر زاړي وی په ځن کې می چا بدن نه د کتلای نه د ورته معلوم چې دا څنګه د پردي سړي نو غواړم چې پس د مرګم دی ما د بدن اندازه چاته ونه لګي نغې ورته لی ویزه سیدا ته مخه به دی کیګا زه حبشې ته تللی ما غول دی اسلام کې هجرت حبشې ته صحابه وکړی له مدینې نه مخې حبشې ته وته بیا تا التوی حبش به یو کار کو چې کزه بمړاس وا ډولې به ورته جوړول عربي کې ورته نه عشوائی ته زنې طالبانو هلرګی د سی په خزه دري او یا د وسپنې هم د سیورتاغه جوړ کړي نه عشدا د مون علما اوس مستحب دی ګوري نو دای چې ورته جوړ کده ته په ځون جوړ کچې ویلې بس خوشاله سره یوس کمړان سم پروانه تي زکه چې کله مړایم د سلخت را باندې درولې په سیرې ساده روټی کرای چې ولې د بدن مقدار به می چاته نه معلومي نو دا طالبانو د رسول الله د کزو یو خصوصیت چې دی تا حجاب د اشخاص ویل کی نو عمر رضی الله عنه ډیره غوښتنه کوله چې الله پاک حجاب د اشخاص د رسول الله د کزو حق نازل او واتخذوا من مقام ابراهيم مصلى يوس موافقات عمر قطب التمر في موافقات عمر سيوتي په دی ور سلام جوړ کړي يوس موافقات عمر دي د به چی خبره وکړه الله باغه سي قران را نازل تن طالبانو یو لوی منصبت او اخرینه خبر زده چې بعضی آیتونه د قران سورتونه د قران مشیع نازل شوی مشیع دا معنی چې کله به اسمان نمځکه ترا نازلې د ملایکی به ور سره وي مثلا سورت انعام چې الله پاک نازل ک او یا زره ملایکی ور سره وي او امن الرسول چې الله سورت فاتحه چې الله نازل کړه اتیا زره ملایکی ور سره ویلې مشیع وي تشیع دي ته وی طالبانو کله چې یو څوک ځی چیرته عسکرو سره رواني لکه دا اوس زمانه کې رئیس جمهور او وزیر چې چیرته رواني هر ګارد ور سره وي دې ته طالبانو تشریع وایي میلمه سره فقها وي محدثین چې میلمه در تراغی تر دروازې پورې به ور سره وځي نو ملایکه او یا ځان ملایکه سورت الانعام سره مشیع راغلی وي زر زره د امنو رسول سره اتیا زره د سورت فاتحه سره بعض آیتونه د قران الله پاک په دغه ترتیب باندې نازل کړي ول هاذا خذ هاذا